پروفیسر د خلکو کال د سنسکرت جب خولا د دین علاوه په لاور کې بودو وانډم شته چې د بوتم بوت په نوم باندې ځکه چې اشوکا جیونو داد بوتم بوت نه سرور سو کال وروسته تیر شوی بل مونږ سره چې زر زر خبره کوو نو بل مونږ سره د هندوشاه تاریخ ته چې کله چې هن کنه د راجا جیپال د گدای ځای نو په دې هن کلی سره پنځه میلا چاپیر را کلی چونو دا هم داغي سو تاریخ دا وای نو په شاه منصور کې لکه په شاه منصور کې بوټا کړه نو زما سي اندازه دا چې دا بوت کدا و خرستو بیا بوټا کښې ویلا په دغه کې کاپر کوټ ډېر دی په زیدا کې نو کاپر کوټ په خپل فای چې لګا کاپر کلا دا شان د مختلف کلو کې هند سره چې چاپی رقم کلی دی په دې کې مونږ ته هندو شاین بیا چې د هندو شاین پس مونږ ته دلته کې د محمود غزنا یا د محمود غزنوي راتلو سره چې هغه جیپال لکه مماتې ورکړې د هغه نښې هم شته لکه دا هم ویلی شي چې د چپای سره چې بنده چپای ته ځي زموږ غونډ ته نو دغلته کې چې دا کوم هغه حق دی ملاز بابا نو ځینې خلک وایي چې کله محمود غزنوي په دې لار باندې تېرېده نو دغه ځای کې جګړه کړې ده او ایاز چې دی نو دغلته زخمي شوی دی نو دا ملا ایاز دی خو مونږ ورته ملاز بابا وایو که نه او دا د هغه سله دی تاسو په خیال کړي چې بنده ځې دي ته ځي دغلته کې یو بابا دی د دې نه علاوه دا خو جو جرنل تاریخ دی اوس چې مونږ راشو کله دا چې مندړ یوسفزو کې مندړ په سوابی کې کله آباد شوي دي نو دا تاریخ مونږ سره د پنځه سوه کالو دا مونږ داسې چل شوی وو چې د ملک شاه منصور او د ملک احمد په مشرۍ کې د اولغ بیګ زمانه وه د بابر تره په هغه په زمانه کې مونږ راغلي یو دلته نو مونږ یول پړاو د خیالي په غاړه کړو دغه کې چرسده کې د لزاکو مونږ له ځای راکړو بیا د هغې نه پس چې دی نو مونږ راغلو دلته ملکان ته هغه بیا ملک احمد یو سټریټجي جوړه کړه یو حکمت عملي جوړ کړه مونږ دلته آباد شو بیا د هغې نه پس سوات ته لاړو یوسفزو سوات ته ځکه بیا دا مندړ چې کوم کاس کسب کاس نو مونږ دلته په سوابی کې د مندړ څلور زامن په سوابی کې آباد تر پنځه نیم سوه کالو خبره ده تقریبا خوشا نو په دې کې دا کوم کلي چې کوم د اسلامي نومونه دي یا د پښتو نومونه دي لکه کالو خان شو او د هغه په نوم کلی شو بل بل نو دا زمونږ بیا د دغه دور د کشان زمون کلی شاه منصور چې دی نو دا هم چې دی نو د دغه په دغه باندې د زمونږ هم دکه هیرو د چا په مشرۍ کې چې مونږ د کندهار نه د اولغ بیګ په زمانه کې راغلي ملک احمد او ملک شاه منصور نو د ملک شاه منصور د تره زی یو د ملک احمد د تره زی یو د ملک شاه منصور کشر دی لکه ملک احمد تقریبا داسې د شلو یوویشتو کالو او دی داسې د څوارلسو پنځلسو یا شپاړسو کالو د دوی په مشرۍ کې مونږ راغلي د اولغ بیګ زمانه وه دا د بابر د تره حکومت ول او دا دی یوسفزو والا غستی وو دا حکومت وروستو بیا هغه چې دی نو دا د لکه بابر دلته په 1526 کې راغلی دی 1526 کې او د دوی نه مخکې د لس دولس کاله مخکې د اولغبیګ زمانه وه دغه زمانه کې دا یو ډېره دردناکه تاریخي کیسه هم ده چې څه وخت یې اولغبیګ له دوی حکومت واغسته او زمونږ مشر و ملک سلیمان شاه د دې ملک شاه منصور تره و د ملک احمد پلار و هغه یې ورسره شو او دغه مغل وړوکی هغه لوی کړ په خپلو لاسو کې لوی کړو بیا ولې حکومت واغسته بیا چې هغه کله مضبوط شو نو بیا هغه په زمونږ یوسفزي چا ورته ووایي چې یاره مغل راغلل ورور ورسره آباد شو نو یې ورته وایي چې دا یوسفزي دلته نه وشړه نو بیا هغه زمونږ مشران ووژل کندهار کې هغې ته ګنج شهیدان وایي او زمونږ دا لوټا پیټا قبیله چې وه نو دا د دواړو هلکانو دوی ورته هغه ورته مینت وکړه چې ما ووژه خو زما دا نسل دی نه تېر دا کېږي ختمېږي نو دوی پرېږده دا ملک احمد او ملک شاه منصور په مشرۍ کې بیا مونږ راغلي بیا ملک احمد ډېر هوښیار سړی و ډېر ښه جرنیل و ډېر نر سړی وم و ډېر پوه وم او ملک شاه منصور چې و نو دی ډېر ګزارې والا او ډېر صبر والا سړی بیا دلته چې دی ملک شاه منصور دا و چې بابر بله دا بیا ووایي چې یوسفزو چا بابر ته ووایي چې دا یوسفزي په خپل زوم ډېر ویلي نو بیا ملک شاه منصور لا هغه رشته راولېږل نو د ملک شاه منصور یو وړه وه بی بی مبارک چې هغه بیا هغه وغوښته بیا ولې ټول یوسفزو ملکانانو په شریکه باندې داج وکړ او هغه بیا بابر ته واده کړه دا دغه شان د ملک شاه منصور دغه ته ووایي یوسفزو ته چې مونږ سره دوره وسله نشته چې د بابر سره جنګ وکړو نو چې هغه مونږ سره رشته کوي نو زه دا قرباني ورکوم زه ورسره رشته کوم نو هغه ورسره رشته وکړه هغه به وایي هغې له ډېر عزت هم وکړو هغه هغه ته بې هغې ته بې پښتنه وي او هغه به چې راغله نو درېده به ورته مغلو راڼیانو چې دی نو هغې له بیا وایي داسې څه زهر ورکړل چې د هغې بچهداني ختمه کړه چې د دوی د نسل اولاد پښتنو نسل سیوا نه شي نو دا دغه